ځینو حکومتي سرچینو دا هم ویل چې پرون سهار مهال الینګار په طرف دوه وروستي پوستې هم طالبانو ته پریښودل شوې وې، خو لغمان ته د کمانډو ځواکونو رسیدو سره نږدې عملیات پیل شول چې د ماخوستن تر نهو روان وو. د لغمان والی رحمت الله یارمل وایي چې دې ولایت ته د تازه دمو ځواکونو په ورتګ سره هلته وضعیت د ښوالي په لور روان دی. هغه وایي چې د افغان ځواکونو لخوا د لغمان په علیشنګ او الینګار ولسوالیو کې تصفیوي عملیات پیل شوي دي چې دښمن ته یې ګڼ تلفات هم ور اړولي دي. د تازه دمو ځواکونو د رسېدو سره سم د لغمان وضعیت ښه طرف ته رهي دي. زموږ تصفیوي عملیات د الینګار او علیشنګ طرف ته رهي دي. په تېرو څلورو ساعتو کې دښمن در اعلی طرف پاتې کړي دي. د ښار اړوند تاسو پوهېږئ چې اوس هم موږ پر دغه بازار کې یو او هېڅ ډول نگراني موجوده نه ده، ستونزه موجوده نه ده. زه د لغمان ولسونو ته ډاډ ورکوم چې انشاءالله کوم قوتونه چې رسېدلي دي په ډېر نږدې وخت کې به د مهترلام او اړوند ولسوالیو وضعیت بهتري ته. بل لور ته د ملي دفاع وزارت سرپرست وایي چې د نویو ځواکونو رسېدو سره طالبانو ته درنه مرګ ژوبله اوښتي او د لغمان مرکز مهترلام ښار کې کومه امنیتي اندېښنه نشته. نوموړی وایي چې د مهترلام او الینګار پر لار د افغان ځواکونو عملیات روان دي چې دښمن سخت ګوزارونه پکې خوړلي دي. در حدود یکی دو روز قبل وضعیت امنیتی در بعض نقاط به نام مشکلات تبلیغات صبح بعض مشکلات های تکنیکی به وجود آمده بود. بلایل هم در رسیدن قوات ها دشمن ضربات قوی دید و ما فعلا در شهر کدام نوع نگرانی وجود ندارد. لحظات قبل با جناب مناصب اول امنیتی نمول والی صاحب از زندان دیدن کردیم و فعلا هم امراچه های ما در مسیر راه های میتلام و الینگار عملیات دارند. دشمن تلفات دیدن په دښمن باندې اور بلو بلو نن دی ننګ وخته، نن دی غیرت وخته، نن دی همت وخته، نن دی افغانیت وخته، نن دی میړانه وخته. که مونږ نن غیرت وکړو، نن همت ونکړو، نن میړانه وکړو، نن په دې خاوره باندې همت ونکړو، بیا یې بل وخت نشته. بیا چې ونیسي بیا نو دریشي راته کل پکار دي. بیا د افغان نوم اخیستل موږ ته ضرور نه دي چې موږ بیا دا خاوره تور پنجاب تور پرې کړي او دی بیا دلته ګرځي موږ ته مرګ پکار. نن د غزا وخته، غزا باید وکړو، جهاد باید وکړو. همدا یې وخت دی له چا سره باید جهاد وکړو چې څوک زما خاوره لاندې کوي. که څه هم نوموړی د وسلوالو طالبانو د مرګ ژوبلې د شمیر په حق لسه نه وایي، خو د افغانستان دفاع وزارت وایي مهترلام، الینګار او علیشنګ ولسوالیو کې د تېرې شپې ګډو عملیاتو کې تر 500 زیات وسلوال وژل شوي او تر 600 نور ژوبل شوي دي. د لغمان ولایتي شورا مشر عتیق الله عبدالرحیمزی وویل چې طالبان د مهترلام ښار مرکزي جیل سندو ته رسېدلي وو. وسلوالو طالبانو د پنجشنبې په ورځ د لغمان د دولت شاه ولسوالۍ تر نیولو وروسته د الینګار او علیشنګ په لور هم بریدونه پیل کړل. دې ډلې افغانستان کې روانه میلادي میاشت د پاتې بهرنیو ځواکونو د وتلو بهیر پیلېدو سره لغمان کې پر دولت شاه ولسوالۍ سربیره میدان وردګ کې جلریز او نرخ او بغلان کې بورکه ولسوالۍ ونیولې.